سلامونه می قبول کئ درنو دوستانو په سواد غبین جبه کې چې کومه افسوسناک واقع مخې تر غلی د تاسو سره نن په دې ویډیو کې دغه حادثه تفصیل شریکوم چې دا حادثه او دا واقع څنګه مخې تر غله قدرمنو دوستانو دی واقع ټول خلک خپه کړی دي چې په سواد غبین جبه کې یو گاډه د لوی کمر نه غورځیدلې ده چې په هغه کې یو لس کسان مړ دي او درې پکې ډیر سخت زخمیان دي چې د هغوی حالت هم سیریس ته هسپتال ته رسول شوی دي. دا واقع چې د اختر په دریم ورځ باندې شوی دا او ویل کیږي چې دغه د یو خاندان یو څو کسان را یوځای شوی دي او غوښتل یې چې د چکر د پاره لاړ شي. د چکر د پاره دوی د غبین جبې انتخاب کړی و چې دا په سواد کې یو علاقه ده او ډیره زیاته اوچته ده. نو دوی چې هلته روان شوي دي په نیمه لاره کې معلومه نه ده چې څه شوي دي، خو د دوی ګاډی د یو لوی کمر نه راغورځېدلې او چې تر ځای پورې را رسېدو نو ټول کسان پکې مړه وو، درې پکې ډیر سیریس زخمیان دي چې هسپتال ته رسول شوي دي. قدرمنو دوستانو، یقینا چې ډیره زیاته افسوسناکه حادثه شوې ده، خو ټولو خلکو ته پکار دي چې کله هم داسې په چکر باندې لرې ځای ته ځي یا داسې اوچت ځای ته خیږي نو پکار ده چې د هغې ځای خصوصیات او هر څه وګوري چې په کومه طریقه به هلته ورسو. بل دا چې د اختر په ورځو کې ډیر زیات رش هم وي، نو نه ده پکار چې د اختر په ورځو کې خلک داسې ځایونو ته په چکر لاړ شي، ځکه چې رش هم وي او بیرته د راکوزیدو یا د ختلو ډیر زیات مشکل وي. الله تعالی نه دعا کوو چې دې کورنۍ ته دې د زړه صبر ورکړي او کوم کسان چې مړه شوي دي الله تعالی دې دوی وبخښي. یقینا چې ډیر زیات لوی غم دی چې یو اړخ ته اختر دی او بل اړخ ته په کور باندې غبرګې جنازې ورننوتې دي. الله پاک دې له داسې حادثاتو نه ټول مسلمانانو ساتي. تاسو هم را سره امین په کمنټ کې ضرور لیکئ چې تاسو هم د دې دعا حصه جوړه شئ. تر بیا مو په لوی الله سپارم. د خپل ځان ډیر خیال ساتئ.